मैं पाकिस्तान दार में शिफ्ट हुआ मैं चेकम जो खिलाड़ी दे मैं मेरा मैदान तय का द पाकिस्तान पहाड़ियों स्टेज पर सारा मुनाजिरा को मां सामने पाकिस्तान जरने लानो तवाय मां चकला में नहीं करे तरह करता सो नहीं जोड़ करे दलता दहशत करते पनम द मस्तूई जनता सो नहीं रावते नो तासो द तहकीकात न वले यारे कई तासो का افغانستان زمون د خپل لیک وطن دی دلتا د سولې په نوم باندې د پیس ټاکس په نوم باندې یو داسې لوبه روانه وه یو داسې منصوبه روانه وه مونږ ته په کې دا خبره محسوسېده چې کیدی شي په دې کې د افغانستان د ریاست د ماتولو منصوبه وي مونږ به هېڅ چېرې د داسې عمل نه اجازت ورکو خپه کلکه به مزمت هم کوو ټوله حکومتونه دې په کوراو غږونه واوري څوک چې دا ګڼي چې د زور په ذریعه د تشدد په ذریعه به مونږ د افغانستان په ریاست باندې قبضه وکړو هغه خلک هغه د پاکستان ریاست دی که د هغه چرته پروکسیز دي هغه د دا خبره د خپل ذهنونو نه وباسي د افغانستان ریاست د سولې مونږ بالکل مرګرتیا کوو خو سوله په داسې نه وي چې سوله ته په کې د یو ریاست ته ورانولو لپاره ریاست حکومت که هر څنګه راځي که هر څوک راځي خو د اولس په رایه به راځي په جمهوریت به راځي د دې نه علاوه به مونږ د یو عمل هم ملګرتیا نه کوو لاروبر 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 لاروبر